سلامونه دوستانو څنګه تاسو ټول خیر زه تاسو خو غرور سلیم افریدی په دی وخت کې په پنځم ځل په ملیشیا کې ما دوستانو ملیشیا ته راغلی ما ملیشیا زما ډیر زفت خوله خوخت او ډیر خزه دی ولې چې دلته صرف سر زما ملمستیا ته صرف یو کس ولاړی هغه تاسو پیژنې تیر ویډیو ډیر وایرل شوی و شیخ ملیشیا خوله دی کزخ خوله و شیخ عادل تراشه نو دوستانو مونږ دی وخت کې په ملیشیا کې او مونږ پرون وخت راغلی او د خیر سره خوب موسو سوډه زولو شیخ عادل تراشه دلته मजिगर दे पर रसीदे तो डेर जिया सफर कर पाकिस्तान न कतर था ब्या कतर के स्टे कुलमपुर तो बेगा महाम राव रसीद नन टोल दे आराम को मजिगर दे मुंग चक्कर लरा हुआ तू वॉकिंग लरा हुआ तू او بالکل دا جگہ بتول یاران دوستان برګری سمره چي دا به پیژنه دا پوتره جاي دا کله نا کله چم زمون کار نوي مونږ ته کار نه پاره وي نو مونږ دا د واکینګ تا نور تقریر نه پرې دار ته وې ملیشیا وسم خپل د کزخ خپل يم یرا سلیمه پدی باندې تما باندې بس را جټه کی دي لا خیر دا ته وې خیر دا ته وې سلیمه ملیشیا خو جو چینیانو انجینرانو خپل کړي د الله الله فخایس در کړي دي دلته راش کیمرې ته کنه لګتاره کیمرې که خیر په خدای میره قسم می چې ودی خو په دې فخایس خو تاسو مونږ لیونی کړو خبر او ورا دا د سکار نه ماشالله چې دی تا څنګه په تلوزه ملیشیا تر عالمه بالکل خو زما ستاسو یو بل سره کانټ کیره بالکل دوستانو ماشالله ډیر خلک ته دلته ژوند کی خو استاد سره بډې رو خلکو ملاقاتونه هم کړي ډېر خلکو بس تاسو سره علاقه چان نه کړي چان نه کړي تاسو سره ملاقاتونه تر راغلم خپل انجوای د پاره راغلم انجوای کوم بل خبر ادا ده چې ټیک ډېر زات قدر راکی بنیر ولا خلک ډېر مینا خلک ډېر خلک ډېر خلک ما ته پوښتنه کوي کنه چې ته دوبه ته نه ځې ته سعودي ته نه ځې ته بار ملیشیا ته ول راځي اغم اته ته ګنټي سفر کوي خو ملیشیا کې خو خواږه دي کنه خواږه دي خلک دی ملیشیا کې مینا خلک دی ماشالله دی مونږ ته په کور کې ډوډۍ کړي وځان له او دا دونه خسته شفت دوستانو خسته روټه پخای او مونږ چرته یوازې تاسو ته وخصه مونږ ټول ژوند کې سلیم هغه دې او دا خو پیل ځل دی اوس په ان شاء الله مونږه او دې د پاره خو ما د تایلند ولا ټیکټ هم کینسل کو دی شیخ د پاره شیخه بالکل بے شک شیخه یو خبر درته کوم یو خبر درته کوم خلک دا خبره ډیر زیات کې شیخان تا خراب کړو یا شیخانو پسې شیخان دوکه کوي دا ته ما د خپل وایا لکه سړی ځان خپل فیل دی کنه ها لکه اوس ګوره انسان ته سو چاته بغټ سړی خون ورکی لکه چاته ما سره غوږ ګوره سی فیل کوم د شیخانو سره بالکل بالکل دوره ما ته خطر نشته دا کسین شیخ هم دا سیدا کنه او دا سو ګوره ملګرو دا ګوره شاته خلک سره بس زمون ملمای ملمبو ان شاء الله شیخ سمره ملمانه دی او ته مون هر ټیم ویلکم کړه دی کو بهر نی دی ملکی دی هر چرته کی الحمدللہ د بنیر د او شیخ خپل هم روان دی غی تصور ته وکلی ته روان دی اختر دی او ز اختر تر عالمه نو شیخ چکه شیخ ته چکه پاکستان تر شي به مونږ بنیر ته نه غواړي بالکل به شک یا رحم مونږ پاکستان ته فخر میاش کی الحمدللہ الله پاک مونږ خصوصی رحم کړی دی فخر میاش کی یا بدوی میاش مونږ پاکستان ته زو او دلته بیا ملیشیا تر شي او میاش نیمه ورځ تیر کو بیا واپس زو زما خپل هوا ته ورځ یو شو چې راغلی ما ان شاء الله سشي به ورستو ز بیا روان يم پاکستان ته ته شلار شي پاکستان زبد دلته سکو ما خو به زغه دلته کوم ما فلایټ خو نا وخت دی زغه وخت دلته تیروم بیا بسنګ شي نو هغه خو تاسو کور کور الحمدلله زما خپل دی पाकिस्तान खिदमत मौका रखा खुदा पाकिस्तान के मासर बिल्कुल मिलावी गिना और चिदल तराशा मानो बस जुर्म ही नहीं चिदेता तकलीफ और खुबिया माशाल्लाह माशाल्लाह खबर शी खा मखा खबरी की उलिखो पब्लिक फिगर है वीडियो गाने वर्को जमान खुदा पता दजवन हारिय कारतासुर शेर को نو داسې کار دی دوست ماشاءالله سي شيخه اوس زونه وخت کې مونږ چرته روانو کنه مونږ چرته ډېر خلک زته روان یو دوستانه غوته واست وخت پته ولګي او دلته سونه ګرمي ده بالکل شيخه ته ایسي خوشته کنه شيخه جی ایسي نه ګرمي ډېر راغه شيخه الته قدرتي خواګان دي قدرتي خواګان دي دا خبر دی کړو بس اوس بدر پس خلک ګوره کوي دوستانو زه خو ماشاءالله چرته زما وخت کوم دلته وخت راغلی ما او یار یو بل زته تاب بوله مډر خسته زی وو اغه رانه ير شو خو دوستانو په ملیشیا کې جریس د شیخ زدونه وګرځول ما ولا کبل چا دونه خسته خسته زین ته ګرځول ما شیخ زه چې زونه او موږ چې سمره مل باندې دی هغه باندې الحمدلله مونږ خېخه چکرې لګوي خو خیر په ما باندې لګړي په ما باندې لګړي موږ انوایټ
ایکسپیکټ کړی دي او په ما باندې لګی ډیره زیاته شته بالکل بے شک هر سړی ته هر ملما چې زمونږ راځي پاغه به مونږه چکرې لګو پاغه به مونږ خرچی کوو ما خبره کومه زوایم چې تل تلاړ شو دوه زینه مانو کتلې د دوستانو ملیشیا د ملیشیا نه پزتا تالنت هم روانه خو تالنت کې لا فلال ټیم شته نو ما چې زدل تملاو شو او ماشاالله شیخ ډیره مننه ډیر زړه شکر گزار دی مچې چې تر اثر شې دې دومره دوه غټ سړی دي دوستانو دا وګوره دو سړو ته مونږ وسخل جو او ماشاالله یو کار دی خټېټ ایسی را ته بغاړی کې لګولې دلته خو دا ایسی نه بغیر ژوند ګران دی شیخ یو جوس را باندې اوس کډې زیاته غېما جوسونه خو بغاړی کې پراته جوس نه غاړ نه یو تازه جوس را باندې اوس کا جوس ته باندې او ناشته مینه دا کړي بس روټه در باندې خوړه ډایرک اوس یو خسته هم ما هم له چاډر غټ پروګرام کړي دی په پروګرام کې نو دې خبر کوم پروګرامونه ته زنه سم ها او نو دوستان دا ویډیو بدل ته بند کو هلو او ما ترا کی اجازه تا غسر پر مونږ خطلې بیرته واپس رالو او او سرنګونه شروع شو د خلکو نو زما لس روز تقریبا هفته د خلیفہ ملیشیا کی بیا زما دوستانو سمرخ کولې د ملیشیا دوستانو سمرتا